مسئلہ دار ہے چې په جورابو مسا کول شي او کنه دا جورابې دا اوس چې کوم خرڅيږي د لیلام جورابې یا نور جورابې غټ چې کوم خرڅيږي او چې جورابې یي دا عرف کې چوته مونږ جورابې وایو. نو پدې کې د علماء خو لږ اختلاف شته خو لیکن پدې مسا کول ناجایز دي. چا ویل دي یو همغه اواله پیش کو د فتاوا نظریه اول دا د چا فتاوا د شیخ الکل فی الکل نذیر حسین دهلوی چې د غیر مقلدینو د ټولو مشر دی. ګوره دا دو فتاوی چې کله ګوره ما کترې دي بالاستیعاب یو فتاوا نظریه یو فتاوا سنائیه. فتاوا نظریه دا د نذیر حسین دهلوی صاحب دا دې چې کله فتوا ذکر کی نو ورپسې عبدالرحمن مبارک پوری لګیدل دي هغه غیر مقلد دی. د ترمذی شرح چې کړی دا تحفه او خلق راغی عالم ډېر پیش کی دای مشهور عالم دی عبدالرحمن مبارک پوری نو هغه ورپسې لګیدل دي. هغه وی دا خبره دا سه دا حدیث نه ثابت را نو لګروستو هغه وی دا سه نه دا حدیث نه ثابت دا دې څه وی یا دا حدیث دا سره په دې انداز ورپسې زه په دې هغه لګیدل دي. دا سه دا بل فتاور سنایا د ثنا الله صاحب دا غي مشهور عالم دی هغه باندې شرف الدین صاحب لګیدل دی غټ شیخ الحدیث دی راغی ناغور پسې چې کوم خبره کی ناغه عنوان ورکی شرفیه چې دا خو دوی خو زه دا وایم چې دا شی ټیک نه دی لکه طلاق مسله وا او پای کې دا شتا چې د روایت کې راځي د نبی په زمانہ کې د ابوبکر صدیق په زمانہ کې د عمر سے په اوله زمانہ کې وا طلاق دا چې دا درې طلاقا به یو حساب دل ناغه په خبره لګیدل د لس اعتراض کړی په دغه روایت باندې. نو دلته کې شیخ الکل تدرا فتاوا چې کومه ده فتاوا نظریه پای کې هغه داوی المسح على الجوربه المذكوره ليس بجائز دا جائز نه ده لانه لم يقم على جوازه دلیل صحیح د دې په جواز باندې صحیح دلیل نشته. وكل ما تمسك به المجوزون ففي خدشه ظاهره او چې څوک په دې کې جواز د پاره حدیث پیش کی نه پائے کې خدشه ظاهر شتا یعنی خو پکې شتا. ناخر کې بیا منځ کې عبارتونه ډیر دي. دا جواب چې لیکل دی د عبدالرحمن مبارک پوری لیکل دی او دا راغسته په فتاوا نظریه کې صفحه 199 کې فما لم يتحقق هذه الامور ولم يتبين كيف يصح الاستدلال على جواز المسح على كل نوع من انواع الجوربه او على نوع معين منها سو پورې چې دغه شرایط وجود تنی راغلي شرایط ذکر کو او وضاحت یې ونشي نو څنګه یو سړی لګي او غوي چې په مسح په جرابو باندې په هر قسم یا پر خاص قسم جرابو باندې هغه جائز. والله تعالی اعلم. كتبه محمد عبدالرحمن المبارک پوری دا فتاوا نظریه شولا. گورمان مولی سے د بعد مودودیان د دې اعلان هغه غاړه طیب داغم یو فتاوا را دا څلور جلد علماء کتلی دي او فاتنه خبره چشتا نشته چسدي نه پائے کې اغلی کی تفهیم المسائل سلورم جلد صفحہ 333. مگر باریک جرابوں پر مسح کرنا جمہور فقہائے اسلام کے نزدیک جائز نہیں. دا باریک جرابی چری پدې باندې مسح کول جمہور فقہائے اسلام ہوئی چې دا ناجائز ہو زکا اس لیے کہ ان پر خفین کا اطلاق نہیں ہو سکتا. پدې باندې د موضوع اطلاق نه راځي. اوس ذکر چې کو کنه په موضوع مسح ټیک د بل اتفاق خو پدې کې خبره ده چې پدې ته خفین نشي ویل کېږي. صادق سیال کوټی صلات الرسول کې لیکيږي دا یو شعر دی دغه فرق نشته د لغت څخه کتابونه والے ور کړی دي. بیاوی دے اور ترمذی کی جس حدیث میں جرابوں پر مسح کا ذکر ہے د ترمذی اور روایت چې خلق پیش کی چې په جرابو مسح شوی دا وہ جمهور بے جمهور ذکر کو اهل تحقیق کے نزدیک سندن صحیح نہیں. دغه روایت د سند په اعتبار سره صحیح نه ده. کسو کوئی چې احناف ته مسله رو باسلی دي نور مسله مونږ ته سوک داسې یو مسله وکي چې په بل ځای کې د اغیر لپاره دلیل ني او دغه حدیث کې یوازې د دې حدیث نه احناف استدلال کړي چې دا موږ مسله نه بیا ټیک ده. دا روایت چې ترمذی سندن صحیح نه ده نه بیاوی اگرچہ بعض اہل ظاہر اس حدیث کو قابل قبول سمجھتے ہیں بعض ظاہریہ نے دی
ندی بد حدیث تا قابل قبول ہوئی، لیکن اقوا اور احوط جمہور کی رائے ہے، اس پر عمل کرنا چاہیے. اقوا و احوط دا جمہور رائے اغب اخلو عمل و پدیکو چکم دل اعلام جرابی دی، بازاری جرابی دی، دکان کی چکم جرابی خرسی گی پاغے بانے مسا کول چی دی نا اغا ناجائز دی. بلا خبر پاکی دا کو شیخ الاسلام ابن تیمیہ سے ہوئی پا پتاوہ کی سے ہوئی نا اغا کو دیتا جائز ہوئی او دے ویدی دی چی جرابو او خفینو کے فرق نشتا او دا قیاس تقاضا دارا چی دا دے دوارا یوشی شی قیاس اغا ذکر کردے دا منو اچھا اغا ذکر کردے ابن قیم خبر خود ذکر کی اغام دا ابو داود پشرح کے امکر ابن تیمیہ رحمہ اللہ خبری کردی او فقہ سنہ خدا غین راجی ناغم دا خبر ذکر کردے دا خو لیکن دن بنیادی که دا ابن تیمیہ چکم ماخذ دے اصل لدے خلقو اغی تمونگو بورو نو دانوی چکم ایڈیشن دے اولسم جل لے صفحہ 123 اغا پا کی دالی کری دی نعم یجوز المسح علی الجوربین اذا کانا یمشی فیہما چکل پا جرابو کے سوکت لل کولی شی نبیا زویما چی مسا ٹکتا جرابے چکا میری کنا کئی او سڑے کور او دسو کی اجماعت تا پھر اتلی شی پدغی جرابو کے نا اغوی چی بیا ٹکتا دا قید دا ابن تیمیہ اس سوک نا ذکر کی خوڑا لے دے اذا کانا یمشی فیہما ہاں ٹک دا بیا اغوی کا مجلد یا کا منعالی ارنگا طریقے سر چی نو دا مسا ٹک دا خو یو خبر دا غدا اغوی زی پا حدیث نا ثابت ہو ما چگنے دویم دیئے خو پا حدیث نا ثابتی کنا پیغمبر کردے دا اغوی زی پا حدیث نا ثابت ہو ما چی ان النبی مسحا علی جوربے ہے ذکا هذا الحدیث اذا لم یثبتو فالقیاس یقتدی ذالکا حدیث نر ثابت محققم لاندی لکلی دی پا حدیث خبر کردے دا دے پتاوے حدیث نر ثابت حدیث ٹک نرے لیکن قیاس یہ تقاضا کی چی او دی شپے ہوں قیاس داغا نمانو دے ابن تیمیہ رحمہ اللہ قیاس نمانو او حدیث بانے کلام اگا پخپل بانے کڑے دے زمونگا علماء دیوبند فتاوہ دارالعلوم دیوبند کے تے او سوال شوے دے چی او مولار امامتی کی اپا جرابو مسا کی دا پسی منس کی گئو کنا ناغو تری کری دی کہ منگ ور پسی کری ندا منگ نکی گی بیا با منس کے وجہ سرا وہ شیعہ چرے اغا پخپو بانے مسا کی جرابے او خپین پریدا نفس راخپی چری پدے بانے مسا کی بس دا خو صحیح دا احادیث و خلاف دا خفین و مسا شیعہ نمانی اور روایت دا علی صاحب نہ دے پائے کے دا خفین و پا مسا کے روایتوں دا علی رضی اللہ تعالیٰ نو دی اور بس شیعہ نے علی دی اگر تم شیعہ نے علی ویلی کی گی کہ دا علی صاحب خبر نمانی نئے خو نمانی ساجد و نقوی نمانی نو کدے مخکشو اور پسے خلق الاڑی نو دا امامتی نکی گی دویم دارا بل ساجد چے دے یو ساجد پاکے میر دے دو ساجدان دی دا غیر مقلدین ساجدو او اگر نرے جرابے پاک پوکڑی او مسے پائی کڑی او اگر مخکشو او علماء دیوبند اور پسی الاڑ لی دا من نکی گی فتاوہ دیوبند کی دی دا من و بیا کے اچھے خلقو تیخیچی دا منگ اتفاق اتحاد دے یو شوی منز کوئی اول پتہ زان لا خبر دا اولی منز دے نرے شوی منز و بیا کے مجلد منعل سخینین دا درے اصطلاحی ٹکی دی چھے سو پورے دا دے وضاحت نہیں شوی نخلق دو کے ورکی مجلد و منعل منعل اگیتوی رکی گی چھے دا جرابو دلان دے چمڑاو لگی دیتا سوئی منعل پدے کی گی مجلد اگیتوی چھے ٹول جرابے لاندے باندے دا سرمنشی پاغیم کی گی دا مجلد شو گنڈے بے وصلاسک دے بے نا مستقل بے گنڈ کے درم یو بل خبر دا سخینینو جوربین سخینینو پدے کی گی او کنا دا امام سے قول مخ داو چے پدے بانی نکی گی
رستو رجوع کرے دا دا مرگ نا دریو رضی یا وہ رضی مخ کے دا صاحبین قول لارے چا پدی کی گی سخینین واننے دا خلق چی ذکر کی امام سے رجوع کرے دا امام سے دا دے خبرین رجوع کرے دا چا ماوے چا پا سخینین باندے دے مسو نشی خو لیکن دا صاحبین قول میں اس خوخشوے دے زب پا سخینین مسخی تا جائز وے ویکڑو ما او خلقو تیوئے ما چا دا کم سیزنا میں خلق بندولو وس میں کری دی خو که سخینین امنی سخینین ذکر کو نو بحر الرائق کی ہوئی چی زمون دا علماء اتفاق دے چی بیا پا دا سے نور سیزنو بانے مسا اغا ناجائز سخینین ستا ہوئی سخینین دیتا ہوئی چی اغا دیر غٹی خطا پا کے نخکاری یو پا پانڈے پا خپل ادریگی دا چکم ربڑ وطا چوری یا دا نور سیزنے وطا چوری پا دینا داغے کم اشتداد دے گاڑا پنچے وطوی ٹنگوالے داغے تقاضا دارا چی دارے ادریگی لکم موزہ چودریگی دکا شانتے اگا جرابہ ادریگی دوا درین زمون صاحب دا در مختار وی چی دا سے پکے لگو مزل کولشی کہ ادری ملا مزل پکے کولشی پاگے کے دو قدم پدے کے والے جب پلاس کے روڑے چی دا سے مزل پکے کولشی سلورم دا چی مسا پکے کے بسا پی رپاسا کے نو دن آثار خپیت نرسی آثار یہ خپیت لنوالے دا لنوالی دا آثار لگ پتہ لگی کنا اگر نرسی دا شرائط چی پکی دیتا سخینین ویری کی رجوع دے دے کنا دا لیلام جرابوں کے مسئلہ نشتا دی داوی شرطون دا کورا لگے نو تا ثابتا کہ نبی علیہ السلام پا دا سی جرابوں دا سی شرطونو والا پاگے بانے مسا کڑے دا اگر چی سنگا کڑے دا او پکم جرابو بانے کڑے دا اگر زان لا خبر دا دا استا جرابی دی دا زان لا خبر دا شرائط دو پکی بیار موزیر مزی چکم شرائط تھی مثلا اغبر طہارت پا حالت کی مقیم وی یورد و یوش پا مسافر دریورد و دریش پی دا موزیر پاسا و مسئی او دا پنج نمو پا برا بانے رازی راخکل و پا دے طریقے سرکے دا شرائط پا جرابو کی نشتا دا چکم ذکر کی خوز دے کے چکم حدیث تراغی رکاغی خو حدیث من دل دے حدیث سرم دو نکار نشتا خپل مشر لی دل دے چا غدا چل کی نوز بخود کی اغدا چا انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ داغن دا خبر ثابت را چا احدثا فغسل وجهه ويديه ومسحا على جوربين اودس مات کو او په جرابو باندې بیا په اودس کې مسح کړی دا جرابې من صوفن اگر وړې وي نو راوی ما وتوي اتمسح علیهما ته په دې مسح کې ګور راوی چې خبر او کړه مطلب دار چې راوی یې خو نه مونږ او غته عجیب کار ښکارا شو ناغوی راته و چې هي خفانه دې ته موزي وی رکیږي ولکنهما من صوفن ډېر دې وړې نه جوړې کړې دي لیکن سنن کبرا بیہقی اگے کے دا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دغ خبر چی دن و سر دائی لکلی دی چی داغ کبی جرابے وی داغے دلان دے چمڑا لگے دلے وا دا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا جرابو چمڑا لگے دلے وا نو کا سخینین مجلدی یا منعالی نو پائے کہ کلام نشتا او دی جرابو کے دغ شرائط اگر نشتا دا تبرانی روایت بیا پیش کی نائے کہ راوی ٹھیک نہ رہے یزید بن ابی زیاد ددنا وہمن دا جوربین دا ٹکے اگر آگلے رہے دا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت چکم دے مسلم کے ترمیزی کے ابن ماجہ کے ابو داود کے دا ٹکے پکے نشتا دا جوربین لفظ ہو اگر پکے نشتا اور بیار بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ موق و جرموق پاک روایت کے دا الفاظم راغلی دی ترمیزی روایت راغست دیکھ و سرحی لکلی دی اذا کانا سخینین دا قیدے و سرح لگولے دی اذا کانا سخینین زمون سن کتابونا چی دی دائرہ شامی بحر کبیری شروقایا طول داوی چی مجلد منعال سخینین دا سی جرابے ذکر کی عمدت الرعایا شروقایا بانے چی لگے دلے دا مولانا عبدالحیل تلیکلی دی پا عمدت الرعایا کے
چې په دې اتفاق دی چې سخینین نی مسا په ناجائز بحرم لیکلی دی چې اتفاق دی چې سخینین نی نو مسا په ناجائز. باقی د مصنف د ابراهیم نخعی خبره چې کومه پای کوم نشتا د جراب دا لفظ پکې نشتا بخاری کې نشتا دلته بخاری یې راځه بخاری کې نشتا مسلم کې نشتا. مسلم خو فیصله خپل اورولې دا چې د جراب دا ذکر ضعیف دی شاذ دی او ابو داود کې شتا جورابین او نعلین په دې باندې مسا. لیکن عبدالرحمن بن مہدی اغوی چہرہ داڑو بیانول چاہتا نہیں دی پکار ثابت نہ لدا خبرہ. ہاں صرف دے ابن ماجہ بعد نسخوں کے عبدالرحمن بن مہدی اغا ذکر اشتاق دا دیو جنا پا غیر مقلدینوں کے نذیر حسین صاحب اور شمس الحق عظیم آبادی اور عبدالرحمن مبارک پوری اور شرف الدین صاحب شرفیہ اغیر روایت تا غلط ویلے دے حدیث تے ضعیف ویلے دے چھ دا حدیث نصرنا اگر ٹک نہ دے. زمون فقہا بدائے سنایا تاہے کہ دا مسئلہ دا چھ فَإِن كَانَ رَقِيقَيْنِ يَشُفَّانِ الْمَاءِ لَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَيْهِمَا بِالْإِجْمَاعِ. رجوع موجود دے خبر کی رشتہ کہ رقیقین ہوئی چھ پائے کہ لکا دوبو آثار خکاری اوبو جذب کی نو بالاجماع دا مثلا جائز دے اجماع خلاف کی. او بحر رائے کے داری چھ ولا يجوز المسح على الجورب الرقیق دا ذکر وایو چھ بعد پکے گورے او کار خپلا کہنا کوا پخ پدران خدا چھ انفیت اگے طرف تاڑے چھ دا دو سوئے مدا زمونگا پکایا حناپم لکلی دی دا خبر ٹکنا دا زمون پکایا حناپ دا لکی لا يجوز المسح على الجورب الرقیق من غزل او شعر بلا خلاف کدا وختون نے جوڑ کڑی کدا وڑے نے جوڑ کڑی دا ارض نے جوڑ کڑی بغیر دا خلاف نہ بالاتفاق پدے مسا ناجائز. ولو کان سخینا بحر رائق کہ سخینی چیما بونی فوت رجوع کرے دا سخین سے توی یمشی معه فرسخا فصاعدا فعل الخلاف پدے کے بیا اختلاف تے رجوع شتاونا امام سے اول مذہب اور رستو مذہب. او فقہی مقالات دا تقی عثمانی سے اغدا لکلی دی چھ موزے دا سی چھ اغا اوبو جذب کی یہ پسبان تڑے اسے اغا ٹنگی گنا یا چھرئی و سرا یا دن پکے ربڑی خدا کما موٹائی چرے دے پہ اعتبار سر ادری دینشی یا کوست ورطوی سمزل پورے مزل پائے کہ نشکے دے خامخوالا بوٹو یا سپلے با استعمالے ان پر مسا کرنا کسی بھی مجتہد کے مذہب میں جائز نہیں. ایک شرط ادا سے وہ مجتہد سکوی نش کھولے چاہے دا سے جدا بے آمیں اگے جائز ویلی وی شرطنے والا ذکر کری دی. او بلدا چکم مسال الخفین کیا خو بالکل صحیح دا مسال الخفین اگے کے بیار اخپو انظلم نشتا خو لیکن اگا پا اتیاو روایاتو سر ثابت خبر دا ولی شکی خبر آخلے پاتیاو روایاتو سر چکم خبر ثابت راغ نہ لے ایو خبر دا او پائے کہ دون کلام دے خستا مشر کی بیان توے دے دو تقلید نہ کوما کہ خود دے خپل مشر کے او شوکانی لکلی دی چھ پدے کے عشرہ مبشرون دی چھ مسار الخفین روایات کم نقل کری دی طول احادیث چھ گورو کنا صرف درے حدیث رازی ارزے چراغلی دی جرابوں دا یو دا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے یو دا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے یو دا مغیرہ عنہ روایت تے بس پر ایک دا جرابوں میں سے کھولے دا بلال روایت پا معجم صغیر طبرانی کرے انترشتا دا ابو موسیٰ روایت پا ابن ماجہ کرے بیعقی کرے اور زیلعی دا دوار مبارک دا ویلی دی چھ دا روایتون دا سند پہ اعتبار سرا ضعیف ہو دا بل حدیثونو سرا کا قویو میں سچل کی نو اخپلا کا کمزوری نخی مضبوط کی. اور ابو موسیٰ اشعری حدیث چھ ابو داود کے اغاو سر دالی کری دی لیس بالمتصل ولا بالقوی متصلم نرے اور قویم نرے. ہاں دا مغیرہ روایت تا ترمیزی حسن صحیح ویلی دی لیکن دا یوزان لک ہاں دا مغیرہ روایت تا ترمیزی حسن صحیح ویلی دی لیکن دا یوزان لقیدرہ چھے غوطا اویم حسن صحیح ہو لیکن نور علماء ورطنوی نو دیلبا اعتبار
اغنی علم احد تابع ابا قیس علی هذه الروایہ، دا صرف دا ابو قیس راوی نے دا خبر دا جوربین نقل نہ بل چانہ دا نقل نہ رہا. دا مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور روایت چدے اگر مسح علی الخفین دے اور نوویم لکلی دی اتفق الحفاظ علی تضعیفہ، دا حفاظ پا دے اتفاق دے چدا روایت کمزور دے دا بنا قبل ہے. عون المعبود شمس الحق سے وزیم آبادی اغوی ان الجورب یتخذ من الادیم وکذا من الصوف وکذا من القطن منما، چې جرابې خلق د دې سيزونو نه جوړي، سو کې د وړې نه جوړي، سو کې د سرمنې نه جوړي، سو کې د مالوچو نه جوړي، سو کې د بل سيز نه جوړي. ويقال لكل من هذه انه جورب، او اطلاق پر جرابې هم کیږي چې د لغت کتابونه لکه پکې مو پیش کوا لس کتابونه پیش کړه د لغت چې دې ته جرابه ویل کیږي چې خپه پټي. هو من المعلوم ان هذه الرخصه بهذا العموم لا تثبت، دا رخصت د جرابو د مسح په دې عام طریقې سره مطلقاً دا ثابت نه ده. ہاں کدا دې ثابت کړلا چې نبی علیہ السلام په کوم جرابو باندې مسح کړی را هغه کې داسې غونته کې کارو لکه د لیلام په جرابو کې چو نو بیا خبره ختمه شوله. اګه دغه نشي ثابتولې نو بیا دغه شرطونه دي دی کې چې کوم علما دي اغیم دا شرطونه ذکر کړی دي او زمونږ علماء دا ذکر کړی دي. مجلد او منعل او سخینین استلاو پیجنو خدا کم عام جرابی چې لند دا درې سلور دا فتاوا دارالعلوم دیوبند کې په دې مسنا جایز ده کچر تفسوق په دې مسکی امامتی کی ورپسې ونه درېږي.